ملایم ترورې له سړوبي راغلي دلته د جنگ جنگرونه بي ځای اسولې هلته په کلي کې مثال وو کلی کې مده جګړې وې مده د جنگ چاپی وې د بنا کبه مې د طالبان دی او کپا کبه مو طالبان دغه سي به چې طالب نو مده طالب دراو بینو نو ډیره بستړې سوي بي ځای اسولې خپل کله کور دی پری خو ده پاتې سو خپل جام دي د غل د چاپول لا سپاتې سو وتښتې د څو کابل ته لار سوک جلبا چې ته جنگ نه وغځې تتل و تر دې وس خبرې د امریکا وو د طالبانو ترمنځ د سولې تړون وس اوس افغانان افغان حکومت به طالبانو سره به خبرې کوي جوړ جاړای به کوي دوی دو ترمنځ وس بیا وای چې جوړ جاړای وس طالبان راضي ورته خوشاله ته څه فکر کوي مونږ ټول بسلمان ته خوشاله شي بسلمان دې مونږ وطن تراسي نه چې جګړې نه منو جګړو نه ډیر تنگ راغلی هغه سړی خدای دې مونږ په کار دې جنگ نه کوي ترګوالا وای چې طالب دراسي زورتا خوشاله ته وس دلته چې راغلی په دې کلی کې مکتب ته ځي وو نوم دې چې دا نوم می صابر احمد زیدا ها هو صابره ته مکتب ته ځي صابره د تا به شاید پیادم نه کله چې طالبان دلته واکمن ول نو انجونو ته به د درس او د سبق او د کار اجازه نه ورکوله استاد دې کې دا ویره نسته چې بیا طالب راسي او ته په کور کې نه نو ول نسته ستدا خو طالبان راسي دلته نو بیا مکتب ته څوک نه پریږدي او قرباني وناستي او درس ته څوک نه پریږدي څنګه ته د خور ناسته ده پلار دي چیرې کار کوي زما پلار چې دا سرباز ده په خک جبر کې د وظیفه لري او زل طالبان ورونو څخه د هله لرم چې نور جنگ بس کی مونږه سوله غواړو او کچېره دوی راضی هم صحیح د اسلامي شریعت یا د قانون لمخه د دلته کارو کې د انجینر تعلیم خلاف کارونه دي نه کوي او که دا سه نور طالبان ورونه غواړي چې تعلیم دي نه کوي نو نه دي راضی مونږه نه دي په کار صحیح حکومت کوي که صحیح طریقه باندې مونږ سره ژوند پات کیږي چې مونږ همیشه تاسو د پدې هیواد کې لراولو مونږ ته د سولې صحیح قانوني لاسلیک کوي نو مونږه غواړو را دي شي خپل صحیح په طریقه دی خپل حکومت وچلای او د افغانستان قانونو دی ومني مخکې دراتویل چې پلارجان د پاپاوس کې کار کوي کله چې پلار دی آلتا وظیفي ته ځي خو هغه پوزي سړی دا او جګړه م کېږي دوړ خو ته تلفات ماوړي تر نه ډاری کې تنه ورختا کېږي چې خدای مکړه په پلار دی څونه سي ولی نو مونږ ډاریږو دا ډار سره چې په پلار مو څه وسی ځکه چې زمونږ په کور کې نور سرپرست هم نسته چې زمونږ سرپرست وسیږي زمونږ یو پلار دا ترونه مې نسته ده او مشر ورور هم نه لرو د کور مشره زه یم نو مونږ په دې ډاریږو چې خدای نخواسته په پلار مې څه ونسی او د همدې لپاره تلل چې د خپل اولاد ته حلال روزي راوړي د خو نه چې طالبان رو نه وای چې په دې جهاد روا ده او مونږ دوی سره جنګیږو نو دا هسې به اسلام خبرې دي ځکه چې په اسلام کې خو راغلي دي د سنو کې قرآن مجید کې راغلي دي چې مسلمان بل من ونه وژني نو د همدې لپاره دوی دی باید اول چې ځان ته وای چې مونږ اسلامي شریعت غواړو دا غواړو اول د صحیح د اسلام نه ځان خبر کې او پس لغنه د اسلام په نوم باندې دا خبرې وکړي دوی چې د اسلام نه غلطه ګټه پورته کوي او غلطه ګټه څوک چې بدعت کوي په اسلام کې هغه سره باید قانوني چلند وسی دغه کلیوالی پیغلی وایي چې کچیر افغان حکومت له طالبانو سره د سولې خبرې کوي نو د سولې د خبرو د میز په سر باید د ښځو د حقونو په اړه ټینګار وسی وساتل سي او د دې ترڅنګ افغانستان چې په تیرو 1300 کالونو کې کومې لاسته راوړنې درلودې او د افغان حکومت او د افغانانو سرې کرخې دي هغه هم باید وساتل سي خو ترور به بیا بل نظر لري را دي چې طالب هم خو ظلم دې نه کوي لکه جوای کله چې کاوه او مغه سي بینات په مغه بل چې مغه کار کوي هغه سي کار خو نه وسره مني دا هم د جګړې یو انزور دی په دې کلی کې داسې کورنۍ شته چې د زړه ټوټې په جګړو کې قرباني شوي خو دوی بیا هم د سولې د راتګ لپاره دا هر څه لیا ده باسي بسلا دې زما زوی وبخي او نور د خدای د خیر کلاری راول یم بچی دي دامن بچی دي غو مندې لري لکه زه چې مور او دردمنه شوم د سبا د غو مندې دردمنې کیږي اغوم بچی لري الله دې د خیر کلاری راولي او اشرف غنی لري الله بریا ورکه چې د خیر کلاری راولي چې وصله کې خودشه خود خدای بعد د خیر کلاری راولي د ملایکی به الله پکې ګرځیدلې مامین به پکړي د خیر کلاری به په الله راولي تیر تا نور ګرځو دا غڅدي چې نن په دې کلی کې کلیوالو خزرته ویل دوی وای سوله دراشي خداسي سوله چې دوی سره مال پکې خوندي وي د دې اوس د امید سترګې افغان حکومت او طالبانو ته دي
شازیه هيا بي بي سي کابل.